اسلام علیکم د پی ٹی وی نیشنل خیبر پختونخوا ټایم ګرانکوټونکو روغ جوړ آباد او خوشاله اوسه ډاکټر گلزار جلال استاذ بخښمت کی حاضر دی امید ده چې تاسو وخت نه و بخیر دی کی ګرانکوټونکو نن زمنګ په سټوډیو کې چکم مل مان راغلي دي نو دا غي تعلق د ډرامي یا د پاکستان ټيلي ویژن سره دی او خوشاله خبر اږد چې 13 ورځ د پیخاور یونیټيپ اغا خان اډیټوریم کې یو ډراما وړاندې کلي شو امتحان د دې ډرامې تابعیا چې وانه دا نیاز ادبی سنگر کړه وا او د دې مقصد دا چې یو زمنګ په دې خار کې زمنګ په دې چمکه زمنګ په ګیر چا بیره کې د سټیج ډرامې اغه تاریخ داغه اغه جوند داغه چې کم خوند او چې هغه واپس خلق توخی او بیا په پېخوري یونیستيک کې چې کم طالب المان دي دا غو چې کم صلاحیت ته اغویله چې الله پاک کم قابلیت ورکړي چې هغه هم په کار راوړي او مونږ هم نورو خلقو ته وایو ځکه چې وس خو مونږ چې وایي چې دا ګلوبل ویلج یا د وطن چې دی یا د دنیا چې دا نو دا یو کلی دی نو د غقلی کې زمونږ سمره برخه ده زمونږ سمره صلاحیت ته کې داخلو توړان دي کو نه پدې تابعیا سره نیاز د بیسنګر د ډاکټر محمد اعظم اعظم داغي کتاب دی لشی داغه لشی نه یو ډرامه انتخاب کړ امتحان او داغي د دا پاره بیا خوش قسمتي دا و چې د پاکستان ټيلي ویژن یو ډیر لوی نوم خاغل مسعود احمد شاه اوی دغه غاړه کې خدا چېر داسټیج ډرامو بمنګل ته په خانه ډیټوریم کې وړاندې کو او بیا وسرد به نم چې دی چې اغیم ډیر په مینه محبت باندې خپل خدمات وړاندې کړل نو اغه عبد القیوم هوتی چې داوی تعلق هم پاکستان ټیلی ویژن سره اگر چې اوس د پاکستان ټیلی ویژن ریټایر شي وي دی خو چې کم د تخلیک خلق دی کم د صلاحیت خلق دی ناغي وخت په خپل صلاحیتونه او خپل تخلقي چې کم الله پاک ولاغه صلاحیت ورکړی دغه پکار راولي نو دغه ډرامه کې خو ټول ټالچونو نهه کردارونه خو پاغې کې کی ځیني کردارونه هغه د دې وخت کې موږ سره موجود دي سره د محترم مسعود احمد شاه صاحب تاسو موږ سره سه د دا دغه ماشومان او د دا دغه ځوانانو خبره و تاسو وړاندې کوو د دا دغه ډرامې په حق لبه تاسو سره خبره ترې کوو نو موږ هرکلی وایو د موږ ډېر محترم حاغلي مسعود احمد شاه صاحب تا ا د دغه ډرامه کې چې کوم د شاعر کردار کړو نو هغه اورنګ خان هغه من سره موجود آو دی او بلکې د ملنګ جان کردار چې کړو هغه کردار سو هغه موږ ته وی فائق علی شاه هغه هم من سره په سټوډیو کې موجود دی لدې نه علاوه د نور کردارونه هم موجود دي تاسو موږ سره څه موږ به هغه سره هم خبره ترې کوو هغه دی جلال الدین مامون یا جلال مامون او بل چې دغه د شاهین وزیر چې هغه د لاله کردار کړو په امتحان ډرام کې دا و تاسو اورئ دغه بوستاپه تلګو چې ار د ډراما څنګه تابع شوله او بیا د څنګه سټیج کليش وا او د دې بیا ریسپانسر راغی وسات چې سب تا سهر کلي و نه ورنی او اول خو د نیاز ادب څنګه د خوانه او بیا د دې ماشومان ترپنه منګه 700 ډیر زیات شکرګزارم مننه دا زه وخرکه او بیا په لند تنگ وخت کې منګه یو داسې خکولې ډراما چې دا نوغه وړاندې کړله او, او خلکو خوخه هم کړله نو امتحان خو سلیکشن په لشي کې تاسو او زه ډېر خوشاله یم چې د بچو سره میکارو کو دا ډېر خوند ډېر کو او یو فیملی وند جورا شو ز لا کد د دې پلا پر زمو خو وسی دوستې شو ما او خو تعلق ما په ذل می دی شروع کې لګ هېزېټنت وو خو بس بیا د ټل نه ډرامې چې یو ورځ وران دی بس دا ټول لکه آزاد کو غانې معنی او پستریز غډا غانې مډا غانې موکي نو ما بیا د توه چې دا وڅخف تمشي او دا بیا آ. دا وستکی صحیح ترغیب پرزټه پریشان او ما حقیقت ته چې زه پریشان اوم چې دا وجه د دې فرست ټایم وکنه دا پستریز کار نه وکړي او زړه تا سډیر خښته خبر او دا سټیج بارا کې سټیج دلته خو ډیر زیات سټیج وکې دوه او دا د اشترا تباز دا علي سي مو علي خان سي بو دا موږ نه اشترهاله مشته دي دا سمه دا وړاندې ما یو کړو خوشال خان هټک باندې او دا ما خلې یونس ټیکز ما خیال هیڅ څه سلوخ وینځ سلوخ قاله پاس په شي چا غا ډراما ما کړو دا غې نه پس شای شي شي خو ځنیم خبر نا, نا به حیثیت د هدايتکار یا د اداکار چې سل اداکار خو اداکاروم بیسیک دي او ډایرکټر مې ډاکټر اعظم سیف الله دی وبخي اعظم سیف نو خو له خپل ډېر خو انسان او مارننګ چې کوم کړې دی هغه دا غي نه زکه چې د سکول د زمانه نه ز اغه سره اټیشوم زکه چې د غي روح فرمان او لاجان موږ خو خو مرګري نو دا اغم سر سکول کې وو نو واستاری وو چې واس بیا چې اټې چونو واس تاسو خو هدايات یا ډایرکشن ورکک نه سره د ماون چېونه هغه هوتی ساب اه بالکل هو څه چې کوم اداکارانو بلکن. نو اورنجان پکې موجود دي او فائق علی خان او اورنج سا... استاد ځه ته خبرې پکاړي چې د موخه سرځما کردار د شاعر او چې اعظم صاحب ورله د کم جن نام ورکړو ها دا خبر دادې چې خبر دادا چ په لمبې دل تاسو چې کوم شاسو سره انټراکشن او شو یادته پټولې چیرې یو ډراما کو نو بیا دا غی نه پښ چکله تاسو خپل تیاری شروع کو نو اغه تاسو احساسات اول چې ما ته پټولې چې داسې ډراما دا او زه ډرامې لره لمه زه ما په لزل باندې بالکل وارو پرخت او زه که چې ما په ماشومالی باندې کړه خو چرته ما داسي دغه شاسو پونته کې ماهر سړي سره مو ووړي نو موډ یو نهم تسړي شرما کار نو کړي او خلکو راته دی د غصې باره کوم ډېر ویلو چې خلکو تقاری کوم ډېر ها نو چیراله مو د شاسيب سره میلاو شوما او اغوي چیزه څنګه غاډي تر او ختم ناغي ما تاولوي چې تشاير ما سره ساده شاعري او کریکٹر څه مطلب سما د خبرو ناغوي ډارې ګیس کړي ها د شاعر د موضوعي داغه داغه موضوعي به دغوي مونږ کینول او مونږ تهغه ډراما ټوله اوې نو اغه نه ماته انده دوه چې ته خود ہاسټل دی او کمبریډ رامه چونګه زغبل سټوڈنټیم په دغه ہاسټل کې ژوند کوما د پی خوري نسته د پی خوري نسته په ہاسټل کې کمیونیکیشن او جوړ نو د ہاسټل په کې ژوند کوو نه هغه ماته ټول هر څه کلیئر شو چې څنګه چونګه اوس د کوونکی موزم د دغه هر سنه تیرې غو نو ما زکه غاړه کې خو بیا ډاکټر محمد اعظم زم چې یا د هغه ډایالوګ بالکل جوړ د هغه ډایالوګ سټایل یا د هغه چې کوم هغه کې چې کوم خوند د هغه ډایالوګ کې کنه او بیا چې تاسو لکم ډایالوګ لیکلو به یې د شاعر هغه تب رازو فائق لشا تاسو کوم کردار وو جی او بیا تاسو احساسات زما کردار تر سر پدیکمو ملنګ جان هو او هغه کیسه کومه ډیټین شو یمه ها <laughs> او دا کور تر بچ کوم دی, دی, دی بیا <laughs> کو. <laughs> کی دا ما پلا رشی او ز ستڈی مډین کوم دی ټین شو یم دا غره په دوکو باندې پیسې می سیکلم او کلب چې کوي او کلب بایسکوب تزو دغه مسته مسته پکو باکی احساسات چې کوم دی هغه خو سٹارټ کی چګلون او ز ما خیر شاسيب مسوده شاسيب چې کوم دی از ما استاد دې سره ما په لړ ډراما کړی د پی ټی وی باندې او هغه ریکارډینګ د ټی وی ډراما ها دا سٹیج ډراما دا ما فرست تایم دا شاسيب سره و نو دا یې را سره وې اسا او ما کې دې سٹچ کړو مخه کې مکړ سر کالج او سکول ټایم کې مې کړې خو بس یونیورسيټي کې به مې باندې وکړ نه جی او وړ کې پیمانه باندې سکول کې بس حاکی بچی کې دي کالج کې هم مې کړې وې پاپا یونیورسيټي کې به موږ د خاص نو کړې هغه موږ نور اکټیویټیز کول دا زما فرست ټایم او بس سپیشلی د شاسيب سره و نو مسر دا غټه یاره مې تاسو نشم چې کومه غلطی مې د شاسيب په ډېر سره کاریګي مو او بل مهال ریډیکار کړم نو شاسيب مو ته مسر کار کړي او دا غي به وجودم ته داسې نو دغه لګیر خو بیا سر متکل د ټول کلیئر کړا ایکسپلین کړ درمو بیا څنګه زمادي مرګري اورنګ خبر وکړه نو مخ په لزه صاحبتی څنګه زده كون کې ما په دې هوټلونه کې جون کو نو مت پته ولګی چې دا سم د هوټل دا لګا لګا ته نور مصرف فیملیر شو خا جی ها... اورنګ جی سر دا ساسو چې کم کردار وو بیا سټیج ته ختل او بیا سټیج کې خو دا هو منغو ته لایف پرفورمنس وایو کنه دا خلک ناستي او دا وی د اورلنده ګولې نو تاسو چې کله ا سټیج ته وخته بیا تاسو چې کوم کردار کول او نور کردارونه هم تاسو سره موجود نو دغه دوران کې چې کوم لاندې خلک ناستو په سټیج کې په کورسو باندې او تاسو هغه کردار یې د یا د نور کردارونه نو دغه وخت چې تاسو هغه په ذهن کې او غن خپل کردار په ذهن کې دغه وخت کې دوه نه د انسان په ذهن کې خو چونکه زما چې کوم کریکټر او مل کم ډایلوګز راکړي شي نو هغه دومره سختو چې زه تاسو ته نشم ویلو زکه څه مثلا څه مثلا دا غورا دی وخت کې غرانو کتون کو دی وخت منګ تاسو خيو تاسو ښکارې دا غډرام دی چې دا سټیج کېږي ګانه دا غورا دا د دې داری ارزلو او دا غ کردارونه دی په سټیج باندې دا غ خانه ډیټوریم دی او د غلطه دی زمنګ د زلمي چې کوم اداکاران دی یا د راتلون کې وخت زمنګا د فن سره تړلي خلک دي ها نو هغه کوس کو فرصت یاد درته سي یو ډا بالکل سر ها زمما ډایالوګ چول دو چې زمانا چونکي ملنګ جان پلار چې کوم راغلي یو غته زمزته سو شورو نم زو ته شورو نم دا غنه بعد هغه ماتوي چې تخو کاپر شیر او د سړې په څومره وخت کې شیر کیږي نو چې هغه جواب ورکون په هغه کې ولني ډایالوګ دا دی چې کاکاجي د شیرې د زدکړې د پاره په هر کلاس کې درې سلور کله دمکول پکاره دي د شاعرې د ناوی درا ترغړېستونه مخکي د ژوند په ورشوګانو کې ډېر په دمدما رپتار ضرورت ته او د او د تزمانه هرکج رپتار وتا د حوصله په خسرډکو نه چول پکار دی نو سر دین تاسو دا د غ شایرغه کمیونیکیشن دی رول چې وګور بالکل جا نو دا او دا تاسو وې جی سر او اشا صاحب دا زلمی شي دی تاسو ډېر مو داسه زلمی چې هغه بالکل را مټیري یو ګل نو تاسو سه سه تاسو تاسو توقعات دي سره خو زم ما بیا دومره لنک جوړ شو چې دوی تمه لکانو ما نه کومه لیک جوړ کو او اوسバイス ته شو بیس کال ما سو نو تاسو نو ته ا very friendly شو دوی فرندلی شو اوپن شو نو دوی پرفارمنس بیا بالکل پرفیکشن صحیح کو چې ټول یې تعریف وکي یارا ته لکانو خډر خکارو کو نو ز ډیر خوشاله شوم او سیټسفایډ وم چې 드라마 ختم شو بیا موږ روټه لټلو ز ډیر پورسو کو نه ها ملنګ جان اوس د تا ولغه اكيد او ملنګ ها ملنګ جان ساده سیو ډایلوګ د یو خبرې پر 드라마 کې چې هغه د مونګران کتون کې هم ويني هغه 드라마 کې هم تاسو چکمړ نه کړو خ زما به کردار نه خپل کردار نه نو زما به سر ډایالوګ درخوخه مزګل جذبلار دوه کوم کنه نو هغه ماتو چله کټ ډټنشن نو کلیوال ساده سړی دی نه وي دته کم ټنشن وي نو زه ته ما بابا ډټنشن نيما هه سوری سر ماتوي مه بابا فلشوي نيما ډټنشن ويما پرنسپل سب خیالو ما دې سخیالو به مال دریمه ست چټیا نه راکړي چې امتحانات ته تیار یو کم او په ټوله یونیورسيټي اول نمبر راشو نه پخې بنیاد دې درې پیسو دی مان مطلب دا دی چې هغه سه بلار خو یو ساده سړی کنا کیلی نه راغلی او د استرالیا کانو او بیا د یونستهل کانو یو خو دو خامخو خیر شي کنا جی ها وا وا نو سه د خپل چې کمزورې دغه پټول د پاره د الفاز یو سهارا واخلي الفاز سهارا مې وغستله دیو کوته دوغه کوم چې پیسې ته بس جوړو باس نو مود چې بابا بیا بی امریکې تملیږي نه په خپله نورم خوشال شي چې امریکې تدلږي مې بچي مان بوزه ذاتم خطا کنا بابا ثا م بوزه م غور اخته نه بزه پیسو ډیماند کیدوم نو ماغه باغې باندې ډایرک ما ته پیسې مې سیمره کی پیسې ته ورم باغې کوم غډم خسر لس روپیه فلم لږ باسو یو به فلم لږو لکه دا شاسب د دې سیټینګ چ دی کنه نو دا خو چونکی دا کتاب خو اعظم صاحب الله دې بخي اغه خټره مخ کې لیکلو کنه نو د دې سیټینګ چ دی دا ډېر مخکنه دی بالکل اوه کا نه ها جی ٹی ایس زمانہ او ڈبل ڈیکر اغه وخت کې کله په خور کې باغو بشريته لري دا لکانو ته پاتنه ما وته شروع کې لږ ایکسپلینوم کو چې هردا سو وختو سنگل ما اول پیسي څومره کیماتو هغه ینه لز روپیر مارګورلا فلم لا ورکې لز روپات عمر مارګورلا هغه وخت کې نه دا دور یا را یادي زه ما خل هغه وخت کې یونی مورپیر که پسو د ګیل رې ټیکټ بو داسې ماته چی یادي ما یو میج غټلې فائنل ز کپټن نو پرنسپل سیمه شرو درانی دی الله واڅ په جناتو نو نو ډیټ اف میچ په اندازه هغه شو نو اغه مال 500 روپیا راکی ما ټول ټیم وکړو صبرې یو ډېر مشهور دغه و دې کی ډایالوګ مو دته پلر ویل چې سابری تی کی مې وایي دا وخه کی تی کیم په هرو فلم په یو کاتو 500 کې دا ارسوجو او 50 روپیا ماته پاتړي ها اوران اوران هان اوس د سٹیج ډرامو هوښه تاسو له یو تنظیم چاغه تمنګا نیاز د 20 څنګه وروايو اغه تاسو ته پلیټ فارم یو مخادر کړل سه څه سا خیال دی چې دا کفرس کا دا روایت څنګه اوس را جمدې کو نو دا غي د پاره تاسو سونه او سلام الهو شو سر ډیر غټ هاو سلام الهو شو چې نیاز ادبی څنګه زموږ په ملاتړ ودرې دو او چونکی داسې زونه د دا زموږ د ادب حصہ او دا ختم شو او غو یو حس وکړه چې داسې زونه واپس راځوندي شي نو ډیر غټ هاو سلام الهو شو موږ سره پاغتې مونږ له ډټګرنې راکړل دي چې دنه بعد کمزې کې هم داسي سکارې داسي سټیج ډرامي ونو په تاسو سره نهغه نهغه وګ پوګو ولاره سر دا ډېر غټ حوصله ته مونږه مله ګنه دا خو د زمونږ د خپل جذبې د پاره جیاو د ادب د پاره د کلچر د پاره د جن جواګ د پاره ډراما خو جون دی ګنه بالکل سر نو دا غو نمندګي وشول خو آیا چې تاسو دغه صلاحیت لرې چیرې پدی میدان کې تاسو نورم کارو کې نو آیا کوم فرض کا موږ مخ کې تاسو قدم اخلو نو تاسو اغیدو لپاره تیاری ا بالکل سرزبا بالکل تیاری ما او ولخص ډیر زيات شکريا دا کوم د نيازه دبي سنگر او بیا ور سره چې کوم د شاسيب کوم چې موږ سره دومره چې مهنته کارو کو چې موږ دا ډراما تل کې پلے کړل باقي مخ کې سم راځي زغبل ځاني دا ويم سچې مونګه ایجوکیشن کا حاصلو یا دکړه کو کنه هغه یوازې صرف کتاب نه دی ته <تصفح> د ډراما نم کول شي هغه کی نور ډایرکټیوز راځي کی ټریولینګ وغو ډر خو د ډرامم دا یو اړخ دی یوه ځینمو ځکلم ته وولي شو یو عکس تاسو لدرکئ بل زموږ د جبه دا موږ د جبه خدمت کو او خپل جبه چې مون کار کو هغه کو په ډراما شګیږي دا د اعظم چې دایلاګي او بیا د اعظم سره د بشره دایلاګ سر پای کې نو سودريدل شته لکه چې مطلب تاسو سخت وي کنه ونی سي بیر خپل تری کې سره ته ویلې شي نو زه به مخ کې هم چم تیارم او کار کار په کوم شي په د ډاکټر اعظم په مزاح چکم دیګا نه جی جی دا ملګیان پلار چې هغه کردار هغه توحید الله قریشی کړی دی جی دا څه و چې ماته خدا ځمبداریو د شاعری کې دی دا یو دا <تصفح> دا یو شعر دی او دا خوند دی دا مزاح ده نه یا دا فرض ککداری نور داسې ډایالوګ را واخلو نو دا هر یو ډایالوګ چې دی نو هغه خپل یو مزه ده بیا چې فرض کا ا و چېر دا اغه وخت کې دا چې کوم نرخونو دا غي ذکروم شوی دا چېر منډه کې ما ګوړه خرڅ کړله او ماته پکې سفيدو شوله ځکه چې اغه خوچا سرانه په قرس کېونی وله نو دا زمونږ اغه جوند اغه وخت دا مونږ چې کوم ما هي چې کوم یو اړه خنو اغه هم سرګندنه کوي نو دا اعظم صاحب وکمال دادي چې داږي هر طرف ته نظری جی جی یو ز یو خبر کوم جی جی دلچسپ میندا د یو سپیشل فسیج من یو انټرېستینگ په پاکستان نو زه فکر کوم چې نیکس پروژیکټ کو تاسو ممباریای درې نیازه د بیسنګر زو خاص په یو ځل مې مو ما خو شهاتي اوس ممباره مشم که ځای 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 کازم چې وګورې نو بیا به سمای سلیهی او مضبوطه دراما ورکو دا مې یو لایټ نه کوله چې کومې دی د غشي چې ټریک شي د الکان فیشي خو افسوس نه ده چې الکان پر رانه زمو زمانا کې خوبه لا غل شرکې دو دوم رډکبو 550 سیټ شته کو منګ فرص ک چې کم استاد سلیکشن امتحان کداغه منګه اغه کم یو تیم چې وته وای کانه یا یو مرکزی خیال چې وته وای کاغه ته ګورو نو امتحان دا هو ټایټل وکانه دا عنوانو درامې خو پاګه کې دا جيره الکان چې دی نو کلچ پاستل کې و سیږي د دومره غم وسرنی او بیا چې کلم امتحان راشي او څو سيمستر سيستم دامي وبدون راغلي دي کنه په خو به انوال سيستم او نكال پكال ويم پلان کده نكال پاست چې د امتحان را دي نو اکثر د ماشومان نه ير شي یاد لکانو د استرلکان بیا پاستل کې چې دینو د استرل خو خپل دغه جون یو خپل مزه دغه نه پاستل کې بیا چې په هور یونیورسيټي چې یو طرف ته میډیکل یونیورسيټي کی ام یو یو طرف ته انجینيرنګ یونیورسيټي یو طرف ته اګریکلچر یونیورسيټي یو طرف ته پښاور یونیورسيټي بیا و سره ګیټیا اسلامي کالج یونیورسيټي نه دومره یو میډيټيډي او بیا دا غي خپل خوندونه غل ته کم چمونونه دي اغه دا کی چې کوم نور اکټيويټیز شروع دي لکه اوسغه خان اډیټوریم څونه خوله مون سره دی کنه چې دا آباد شي اومد دې ما ځوانانو د پاره اومد دې خو غوغه نه پس زموخه ل چې الکان بزیه ترزی ان شاء الله پر هر طریقه دا چې پره خط وته ورکی یا ملوشي چې دا جنکوشوم زموږ وخت کې خپله جنکوشوم کې دا مثلا شاسه زموږ څنګه کې زمونږ نور مې مانه موږ سره موجود دي نو موږ به یو خبر بس موږ یو پټه چې زموږه نه غلطی ودا کوشو چې کایم څه پکارو چې وې را بشي را بشي ښه خيري را بشي را بشي دا تاسو یو ریکارډ شوي دا چې کوم په پی ٹی وی کې یو سندره کړه موږ به غرانو کتونکو تا سندره و وړاندې کو اورنګ او, او فائق لشال به عزت ورکو او جلال مامون او شاهين وزير غرانو کتونکو د سندره نه پس بیا موږ سره میلماني شاه صاحب موږ سره ناشتي له بیا به ان شاء الله دا وی خبرم تا اورې تاسو تاسو سندره و اوره او بیا موږ سره جی ګرانو کتون کو یو زل بیاستاس په خدمت کې حاضر یو پی ٹی وی نیشنل خیبر پختونخوا ټایم منګه د ډرامې امتحان چاغه 13 ورځې په پخوری نوسته هغه خانه ډیټوریم کې په سټیج باندې وړاندې کله شو داغه ډایرکټر خاغلی مسعود احمد شاه او دغه څه چې کوم کردارونه او, او کم کردارونه چا کډو هغه کسان موږ سره موجود دي اوس چې کوم نور دومل مانزه موږ سټوډیو سره سر کېناستل نو هغه دی شاهین وزیر چې هغه هم په امتحان دراما کې موږ سره کار کړو د لاله کردارې کړو او دویم زموږ چې کوم ملمدین هغه دی د ایڈورټس کالج جلال مامون چې هغه هم په دغه دراما کې یو کردار کړو او کم کردارې کړو هغه به دا یې ته پوسکو ا شاهین وزیر جلال مامون تاسو ته بخیر علي مننه خوشاله اوسه ښا شاهین وزیر لا لا او لاغه کردار او چاغه په یونیسټیک یا پاسټل کې ډیر وخت یې کړل دي علاوه سونو وخت یې کړل سلامت کله خوځو چې کم دی بی حدې پغه پغه کیو نه ووله او بیا دریو کال راځي چې کم دی اګه بی حدې د ګوتنه نیولم په دې کلېچ کې د غرځدو چل راځه خو زه صحیح ها جلال جلال ساکم کردارو او دله دې سبق یو کنه سم سبق دی سر زم ما کردار د حبيب نوم باندې د غو کم چې د طاهر زمنګ سبل کردار او کم چې استوډي سره کو ډېره استوډي کوله هغه زم ما که شرور او چونګي هغه با ټولو سبق ویل نو بس ما غزه که شرور به په فلار ته حل ویل دا سبق نه وی اساسل کې اعظم څه به د کردار د سوځ په خپل ګډوم مم بیا مې دا د جېغه کونټې مخه مخه تکې دلته زه خود منډیم نومه په تخته ترپم بیا معلوم نه صحیح صحیح او نو زما کردار نه د حبيب کردار چې و ناغه د جلال مامون غنو ها شاهینستا دا کردار چې وکنه نو دا خود دې ټولو نه سینیئر یو خود دې بل دا چې په یونیستې کې پاستل کې پروتې په خوبه خډیر ډېر مداخله موجود په پاستل کې وسېدل کنه دا یو یو په پره خو د بل ته وولې د مضمون ته بل ته بل ته او د دا کردار چې کاله تاسو ته بلوشو نو ذهن کې دسو بالکل سرجي یقینا مونږه اول چې کم دي داسې پاستیج باندې ډرامې کړې خوغه بنان سکرپټ وکنه سکرپټ بنو او دا, دا شان مونږه مختلف ځایونو کې چې کم دي زخه په اسلامي کالج کې هم زب دغه پات شو یو ام سٹیټ سیکریټري چې کوم ورته وي یا مطلب مونږه هوست ہوسٹنگ ولکه sortes او دغه پرګرام کړی دی پرزینټیشن بل طرف ته زمونږ جرنالیزم هم وو خو هغه مونږه لګړی ترخه کړو خو ځداوا مفکوري سره د متعلق او مفکوري سره هم زمونږ تعلق ته مفکوره کوم مختلف تھیټر او د سیزنونه کړی دی خو یو طرف ته د شاه سیب نامه مونږ اوریدلی و اغیر اغیر بل طرف ته ډاکټر محمد اعظم زمونو اغم یو نووم دې نووم دې دا ډرامې په حوالے سره ډیر ملي په حوالے سره او بیا ز اسلامین هم پاتې شویم او ادم صاحب پشاور یونیورسيټي کې هم پاتې شوم او کوم هستهل کې اعظم صاحب ورډن په هغه هستهل کې ز ستوډن پاتې شو دا ميو دا اعزاز دي دا ميو اعزاز دي یقینا او بلخه خبر دا و چې سکرپټډ شي ما ته اول مې لاو شي او ها اول ځل دا او د ټولنه بیا چې زما د پر د غخ خفغان خبرونو هغه دا و چې سٹارټ هم زما او د ټولنه زیات ډی لاګم په کیسه ما و یو طرف ته سینیئر سټوډنټم نو وشه په مم کوولې نرم کې دمب بس یی نو کې او الله کانو زما ریسپیکټ کو د لالہ کردار په امتحان ډراما کې نو داغه سره ډایالوګ درته یاد دي بالکل بالکل را ته یاد دي حکه هغه وای چې دا شاعر چکم خبره کین وای چې لالا ته پا شاعر په خبرو باندې پوه شو نو ماته چې نه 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 هم پوه دا په ټولو عمر لس وراله برواله ګرځي دا د شکسپیر بچي خا بل دا دي چې تاسو دا هم دي دا وایګه نه چیرې مړ په سبق نه تړېږي او کو څوک سی اس اس کی یا ک ډاکټر شي یا ک انجنیر شي مزه هدلته دي چې بنګادل ته د مفت روډه ته ناسي کنه پاستل کې رام دغه شنوا ها جلال لکه سر کردار چې وګنه باغ کې خوسره پرزینټیشن او سر دا چې را خدت سات خپل ډایالوګ دی دا دیره خبر سر ما سر ډایالوګ دی سر چې ما ډایالوګ داسې مزاحیم وو او ډیر سيريوس ملکه سر باغ کې د ملنجان پلار ټیکل راشي راغه په یو داس لارې کې راغلی چې د پاسې په بل لارې تړیاس ډبل ډیکر ډبل ډیکر خبره کوي خو هغه نوم و تدني یاد نزو ته ام چې کاکا جی په سوم خاندم چې کاکا جی تاسو په ډبل ډیکر کې راغلی او کاکا جی دوی بس ته ډبل ډیکر وایي تاسو په سونو کې سرمایدار طبقه ده ځکه د غټي خلکو په شان غټه خېټه کړې او په مزا مزرار رواني نو زما ډایالوګ چون کې د لکه مزاحیه او زما د غم چې پکې وو کردار هغه د ګډو نو زما سبا کون ټیم را سوه او د نورو باب ما بس ټوقم کولې چې بس سبق وي خو سبا ګډ چرګ به زما کردار به ډیر مزاحیه کردار ها بلدا چې دغه کل چې هغه مسوتیا سپ د دواړه کردارونه جوړ کردارونه خو تاسو ټول سلیکټ کړئ ٹھیک دیګه نا لک یو د پلارو اته چدی نو دا د ہاسټل لکان دی نو پلار خوغه توحید قریشی اغه اغه کو خدا اته لکان دی د ہاسټل نو د دې د کردارونو کې تاسو تقسیمول تاسو د خیر یو ډیر اوږد تجربه وکنه نبي اساس ایکسپیکټیشنز سو نو چې کله دا پریزینټیشن شو نو دا فوائک تا او لکړو مې زما خو زره نه خو تا خپل مرګ لري لګرا ولا کانوینس کچو سر خبره اترو کو نو چې دیم زره کیناستو چې مېم غب شپم لګولو سکرپ پلانومانه ورک ورکړینو که په شپه یو روز دورې لګو نو ریلکس کول مه چې بیا بیا چې ما خبره اترو کینو رات پتو لږه شه ده خود شهر د پاره دې بده دا لا لا دې دا فلان دې پېښو ما پېره خو زما اسی ټول نه خوشاله ما خو ډېر خوشاله ده تلتړی نه ما چې هغه هغه له کومه راځه سوچ نو چې دی وې خوکی هغه خو کو سي سي ونايزه نو دا دې یغه ځبان خطا کوي ډېر پریشان ما هغه کړ درته خو بس أغله خوکو نو دې اوس بڅ چې نكست ټایم دا اوس کوي نه نكست ټایم چې دې اوس کوي کرا دا به له کومه مردان یونیورسيته کې ابلي یونیورسيته کې هغه واړي خلک واړي چې موږ تبهو کوي نو دا دې تبهو زموږ ډېر ضرورت ونی څنګه چې دې سپېري چې سګول بلکې اوس باندې زګه خکې چې هر د فیسنګ څنګه پکارده اډینس تبه څنګه پکارده موومنت څنګه پکارده ایکسپریشن څنګه پکارده موږ دا ته درویش وکنه نو نیکس ته د دې او ډاټ خوده کنه چیرې ډیر شو کړ دې زمنګ ادارو کې پ یونیستو کې کومه لکان دي هغه کې صلاحیت شته صرف دا غي میدان ته ورسلو کار دي او بیا هغه دا غي حاصل ځای و او هغه انکر سکول غواړي هغه دلچسپ دل چسپي ارستل ضرورت ده دا دا دراما اکچولي موږ هم دا یو خدای تعلیم اړه موږ نه دا ټول چې تعلیم ډير امپورټنت شي سبق او ډایالوګ دې کوي او تیاری وبر کوي نو دا بل هوبس چې هرته ال خان سو هوبس اته فیوچرिस्टک اپروچ ته دی سپکار بل بازه ما اور دی لوچې راغله تل یو کاس دوای استو جاکس ماگزیم استعمال دی سټډنټس کې ناغم یو ډېر د پریشانې دغه نو ما بس خوښې چې د لکان میدان ته راځي او د 70 کی شروع کی لбя بار څه دی په دغه دی په دغه نه لکه اوس فرصت کا دا تقریبا سه د نیمه ګنټه ډراما دا او په دې کې تقریبا تاسو یو وافته اغه هم مسلسل کاروغه ها بالکل اوغه کی لکه فل تایم مرګه کنه نچ یو طالب علم چاغه او سره وسره نور خپل سبق آه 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 و او بیا داسی اکټیویټی او داسی سرگرمی هم تیاری نو شاهین وزیر استاد د کیسه نظر ده اغه سر د باسین سی بیاو شر دي وی چیزه ګلچین نیم یاران خو څه چل ل چس پر لیل راشی نو ګته مخنی نو یقینا چې دا شاسه ب مونګ کم اغه پو جان کې جان ولې دوه کم اکټیو پدې اچ کې موږ له کم غاټوانه او د غره کو قوت یقینا چې موږ له شرم راتلو چې موږ سوانا نیو او د غشن سر زموږ سره دومره اکټیو دی موږ چا دغه کول اړی هر سل بم کول نو د با د به سرجی بم سره غډاګان کول څنګه مطلب دا دی چې دغه مقصد صرف داو دومره یار از اخلاق له د هیډیټیشن وزېوال آزاد شو جلال مامون اخر سوال ته په خپل خود څنګه ساله ویل بالکل صحیح ده که نه ډراما او بیا پټراما کې یا هو ویل بیا له خبره ده بیا ډراما قتل بیا له بیا پټراما کې خپل کردار نو دا څنګه تجربه و سر زما د پاره دا ډیر نه وی تجربه و سر زما چرته په جون کې پ سټیج زنو مرګل دا ولز لو زما د پاره په سټیج کو سر دا قامي مینا د پختو ساده د مشرې سره زما ډیره زیاته وسنګ تشا سه بوویل چې دلته د سټوډنټان په ډرګ زدت شوي او په نور سر دلته وس دا ماحول د پختونو د پردیس جوړ شوی دی کومه په خپل بچي یا اکټیويټیزو کو نظر ونه ساتو ناغه بل طرف ته زی لکه دا سه خپل دا سه اکټیويټیز چکو دا سه اکټیويټی سر موږ سومره مو کو نه به انگیج خپل جبې د خپل د خپل قام د خپل خاور د دا خپل طالب علم د دا خپل ادارو اغه یو غور کول یو مقور کول چ دې راشي او په عملي توګه باندې دا, دا سواه دا کارو کې بالکل سر خو سر زما کردار پکې بې ب ماده لکه سرداس نه مې وسولې زه به دومره خو کم خو ما ډېر خکړ او داغه وجه سردا وچی د دې چینل د پټیونیشنل د بماسر د پښتو ډرامې کتلی اسمان ډرامې چې کومه مسو چا سپ کړې وا او نو داغه کې و ما تندر تندر ډراما شو ناموس شو سردا ټوله ما کتلی او پکې و ما تا کردار و درې دو چې غا নবাব سپتبل چې নবাব سپ <applause> دا خبرې <ای؟ تصفيق> دا بل نه دی خبر کم <تصفيق> <تصفيق> نو دا ټوله ذہنیت سرما په دې ذهن کې ناس ته چې जबाबدار رول څنګه کوم نو بس <applause> اغه امپلیمنٹیشن نه د پی ټی وی په ډراما کې چکم کردار داغې دا نه منکار نشتا نه نشتا سر صحیح <applause> <applause> بالکل او سر نو موږ له په کار دي چې دا سټیویټیز وګو او زمون خپل قام قام کم کلچر چې دی جبه چې دا د د روزګار چې وکړو دا د نړیوال څکه م جی بي دي له کور انګليش جی بي دي په سب وخت کې و درو بالکل سر نو زمونږ په چبا کې وبیا کاروبار کې ډېر مننه ډېر مننه غره نو کتون کو منګ په لګ وخت کوشش وکه چې کم یو حس شوي دا یو کوشش دی د ډرامې د راجوندې کول د پارا په خبری یونیورسيټي کې په اغه خان ډیټوریم کې دوپاره د ډرامې ریواج د ډرامې مینا د ډرامې جون دا واپس راشي پاګې کې د نیازه د بیسنګر دغه یو کوششو چې امتحان را مې 13 ورځ وړاندې کړه لاله چې پاګې کې دغه چې کم زمونګه بازي مرګری او زین مرګری هغه دلته مونږ سره خبره تر وکړلې پراتلونکي وخت کې به مونږ کوشش کوو چې نور کوم مرګری په دې ډرام کې سره تعلق او همراول وخت په وخت او کوشش پدې چې دا روایت چې دې چې دارا جمديشي او دا مخپوړانده روان, روان شي هم دې سره د پروګرام وخت پاتې رسی ډاکټر گلزار جلال تاسو نو رخصتيږي د الله پاما